د دغه سه قسمه فکرو شروع یعنی سٹارٹ د هاو اولد نه کیږي. بیا پسې هیلپینګ ورب یعنی ایز ام آر چې ټو بی ورب ورته هم ویلی شي. بیا پسې سبجیکټ او بیا پسې کوېشن مارک یعنی سوالیه نشان. دا فارمولا دا سټرکچر د دغه سه قسمه فکرو د پاره استعمالیږي. په دې باندې د ښه پوهېدلو دپاره راځي چې دا مثالونه وګورو. هاو اولد آر یو، ته د څو کالو یې؟ د دې اگزامپل شروع د هاو اولد نه شوې ده. بیا پسې هیلپینګ ورب آر او بیا سبجیکټ یو او بیا سوالیه نشان. نیکسٹ اگزامپل هاو اولد از هی، هغه د څو کالو دی. د اگزامپل لکه وکتلی شي دا هم د هاو اولد نه سٹارټ شوی دی. بیا پسې هیلپینګ ورب از، بیا پسې سبجیکټ هی او بیا پسې سوالیه نشان. نو دا د فکرې چې کوم ترتیب دی بالکل د سټرکچر په عین مطابق دی. نیکسٹ اگزامپل هاو اولد از یور برادر، ستا ورور د څو کالو دی. نو دا هم د سټرکچر په عین مطابق باندې ده. د دغسې قسمه تپوسونو ځواب په ټو سټرکچر یعنی په دوو طریقو سره ورکولی شي. وړومبی سبجیکټ، بیا پسې ټو بی ورب، بیا پسې نمبر، بیا پسې ایرز او بیا پسې اولد. او دویم سټرکچر سبجیکټ ټو بی ورب او بیا پسې نمبر. په دې سټرکچر باندې د پوهېدلو دپاره اوس راځي چې دا اگزامپلز وګورو. هاو اولد آر یو، ته د څو کالو یې؟ دا اوس تپوس دی. د دې ځواب په دې طریقه آی ایم 20 years old، زه د 20 کالو یم. آی دا زمونږ سره سبجیکټ، ایم دا زمونږ سره ټو بی یعنی هیلپینګ ورب، 20 دا زمونږ سره نمبر او ایز په ایز او اولد په اولد. او دا داسې هم ځواب کیږي چې آی ایم 20، بس ډایرکټ آی سبجیکټ، ایم دا زمونږ سره هیلپینګ ورب او 20 نمبر. نیکسٹ هاو اولد از هی، د دې ځواب هم په دوو طریقو سره کیږي. نمبر فرسٹ، هی از 15 years old، هغه د 15 کالو دی یعنی 15 کلن دی. دا هی زمونږ سره سبجیکټ، از دا زمونږ سره هیلپینګ ورب، 15 دا زمونږ سره نمبر او ایز په ایز او اولد په اولد. او دا په دې طریقه باندې هم ځواب کیږي هی از 15، هغه د 15 دی. نیکسٹ اگزامپل هاو اولد از یور برادر، د ستا رور د 100 کالو دی. د دې ځواب په دوو طریقو باندې کیدی شي. نمبر فرسٹ، هی از 10 years old، هغه د 10 کالو دی. یا موږ داسې هم ویلی شو چې مای برادر از 10 years old، زما رور د 10 کالو دی. یا هی از 10، هغه د 10 دی. یا مای برادر از 10. نو دا و مای ډیر واز د دغسې قسمه فکرو دپاره سټرکچر. زه امید لرم چې دا کلاس به د ستاسو خوښ شي. مننه، تینک یو.